دا هو ما اشترى زما د ژوند کیسه. خپشي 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 قطر دوړو چلو اکشن خاموش اکشن دوران خان دوران خان ترا بسوي کنه خدا بس کا دوران خان ما ته وګوره په دوم روي و نور بس زسوي مغه ويو اکشن بس کا دوران خان زما زړه ته وګوره ما مار څه چاته بریخي دي مام هر څه شاته پریخ دي او تاله دلته راغلیم او تاله دلته راغلیم ستا خدمت کوما او ستا خدمت کوما خدای ته وګوره خدای ته وګوره چې خپل ځل کې چې خپل ځل کې زما د پاره زی جوړ کا زما د پاره زی جوړ کا زی جوړ کا زی جوړ کا راشه پریدا آ په دې دنیا کې شبانه په دې دنیا کې دولت ګټل ډېر آسان دی او د چا په زړه کې زی جوړول دا ډېر ګران دی. حبيب صاحب ته بالکل دسنا نو باسه یار جی ابھی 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 بالکل دسنا نو باسه یار